ویڈیو شروع کی دونوں مخ کی بدو تاس تو دو وام چی پا ننے ویڈیو کی با مونگا دا سی قسم الفاظ استعمالو چی اگا دا فیملی دا پارا ندی پا دی وجہ کتاسو تا پا بدرت اور دو باندی تکلیف وی نو پلیز دا ویڈیو سکپ کے او لار شے چر تبل سو گورے زکا چی دا ویڈیو ستاسو دا کار ندا یار اول هما ته دا پته نشته چې د نننې ویډیو شروعات ز څنګه وکم اغه داسې چې کومه مینه تاسو مونږ له زمونږ بری ترشی ویډیوګانو باندې راکړه نو اغه مینه بیانولو د پاره ما سره الفاظ نشته په دې وجه نن مونږ تاسو نور خوشحالولو د پاره په یو لایف کال باندې د یو کس یو لایف روستینګ کو او د اغه ریاکشن به هم اخلو نو ټایم نه ضایع کو او رازو کال ملاو او ګورو چې د چا په قسمت کې روستینګ راخی دي یار دته بلک سات ویټ کوچ دی دا کال اوچت کی ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چل یار خیریت دی شکر ده خیر تاسو خیر خیر ده سو خبرې کې یار زمر دل کا سب خبر کوم خدمت وایم یار مردل ما ستانه ستاده نوم ته پوز زکه کو چې یار ما ته لګه مسله ده او د ستاده لاسراته جوړه ده خخ وای وای سم مسئله ده مردل خبره داسې ده کنه چې دې تیر شو سلور میاشتونه زما په فیسبوک یو جینې سره غب شپو خخ او مطلب دو نخ کولی تصویران به لګول یو زچ کم ده فری ما زچ کم ده پول یما روز یما دار ته وای خبر زما وره زستا مورن ده خبر ته ماته کې هغه به زرشته ور وسم که سوګه ما نه نه رشته نه خبر وره مردل خبره داسې نه ده خبره تا سره تړلې ده زکه تا ته کوم مطلب ده خبره تا سره تړلې خبره استاد لاس مسئله جوړه ده مونږ ته وایا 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 مسئله داسې ده کنه چې هغه خو ما ته هغې اول تصویر نه رالیږو خپل ریلو بهر خال ما هغې سره چې کوم دی واده وکړه چې یاره مطلب که هر څنګه یي بس اوس په مونږ یو بل سره خپل لایو تیرو او دا به یو پلان کې ډینګې بهر خال هغې ما ته خپل تصویر راولیږو چې تصویر یې راولیږو نو هغه تصویر ما ولیږو خپل کزن ته او هغه ته ما وی چې بای دا تصویر ته په خپل فیملی کې وښیه چې مطلب لکه هغې یې وویني چې دا جینۍ څنګه ده اگه چی اگه تصویر اوخو پا خفل فیملی که نو اگه چی کم ده بایی اگه ما تا پا جواب که طول دا وی ویده ده دا شکل خدا سی سپیره ده لکه مردل کسابو استا پا ده جینه لنگ دا خفل سوٹو اما دری بندگانه پا دا خود ورکم لما دیکی زمان سو گونه ده خبر تو اسما مردل کنزلی مکوا مردل کنزلی مکوا خبر وره لکه دا اگه مردل نکم خبر تا تاسو که نه نه مردل خبر مردل ګوره زما لکه تا سره څه پرسنل نشته زه مطلب زه تا سره چې کوم دی دغه کوم نه یقین وکړه چې ما د هغه په خوله باندې په خپله هم یقین نه کوو خو چې کله ما ته هغه د ستا د تصویر راولیږو وي دا مردل کساب دی او ته ما ولیدی نو یقین وکړه چې ما هم په تا باندې پنځه ګوتې لعنت در وویشتو زما خبره پوره وره زما خبره وره ته زما شکل پورې خندا کېږي یقین دې وشه تا او په جینۍ کې به چاړه واچوم تر سره پورې به یې وشکومه د تبه لاس دې به در کې وم د تاسره اخیستی پېښور کې زما د مردل نامې تپوس وکړه یو نامه مې چلیږي نو چېرته ترکان نه یم پاتې شوی د خاندانی کسابي هم خاندان نه راته کسب توکو کار پاتې شوی دی ګوره مردلیه ته غوسه کېږم یار زما دا خبره واوره مردلیه نه زما دا مګې د خپل مستا په خوله کې وم ما ته ګوره مردل مړه دا نوم دی مرانه غلط خو طلاقه ما مردل دی مردل نه راته وایي مردل ای د مالټو والا د ګاډۍ مړه سیر تکړه ګاډۍ مخه دوکان مخه زراته بند کړی دی یو دبل اغست مړه زما غ خوخه نه ده فیسبوک باندې چې دا ته ما کیسه وکړه او ستا په شان ټیپر مخې ده مړه ځان ته علاقه مړه تا چې تا کې مومن دي جینۍ کې مومن د دواړه کې مې ماشین کې اچوم غوړه خطر ته نو بس ته لکه ما ته مخې ته راشم تا ځان سره جوړ کړی ته خو د ما شکل پورې خندا کې ځان ته علاقه لګیا یې او خلم راته ویته چې څنګه څنګه کې ته ما پورې خندا کېږي مړه یار ته خبره وره زما ویله کمې مړه زه ستا خبره څنګه وم ته بار بار زما بې عزتي کې لګیا یې مړه مړه بس بې عزتي دې نه کوم خو صرف ما ته دا وایې مړه تا وعده کړی دی یاره یاره ما وعده کړی زما وعده سره تاسو یې مده زما ورسره هیڅ ویمه نشته زما ورسره هیڅ ویمه نشته خو لکه مطلب یاره مرتله زه دا سوچ کوم چې ستا کور والا خو به هم دا سوچ کی کنه چې مطلب دا ما څه دی زی بیمار سره وعده کړی دی
اوسو استاد دې وزې به مال لګي سلا کزان سړې جوړ کزما شکل دوسر بار بار خندا مت کوا نه کله سغل شروع کړی کله سغل خوري و سړې سره ته نو بل غلش ته وای منه مردل ما خبر ورته ماته دې زی بیمار نه ښکاری ته ماته داسې ښکاری کنه لکه باتروم کې چې پلاستیکی لوټه باندې خپاغي او داخله چی ته ویته تلی و تا کې دې خپل و ما آسمان به تاسو په دمو او ټول په خندان باندې را ټوب کما کونډه درکې واشم تا کې زم اے ته بتا کې کونډه چم مکمل بد شکم خدا ما دا خبر ور مته دا خپت ست د لم پاکستان نه دی زر چم ایک راضی خو که هر کلمه دې ډیټیل لوي سو معلوم میکړي نو زه بتا کې سړی نه باسم دا کس لاس بدر کې ټول نه باسم او مکمل کلمه مده در باسم سن طلاق ته بابا ما بس لګي دا کنځل کې د ما چې پر خندا کې ته بس چل نه خره او کله ما ته وي ته چم چم کې خان دی را ته ولی مازمن دکار کی تا لگی مردل مردل تماشا ماشا خود می کنس مت دا بابا دا کنسل شروع کیو بابا مزدا خبر کی مردل بس کی یار بس کی بس بس بکواس مکو بس کوپر دے ډیر وارو لیوانے دک بس کا مت ټول بازار ته ولار دے ټول بازار ته ګورو چې دی بس چر شوی دا تا لگی ټول بازار ټول ته خراب کو لگی بکواس مکو بس کی بس کوپر دے ډیر وارو مردل دا سے کار دے کنا چې یار ما تا پور خندانه کی مطلب دا کال صرف ما دا خندا دا پارا کو چې مطلب لګو خندو مطلب زتا تا کارټون کارټون خاره مت ته ما پور بابا مت دا خبر کې ما پور ته خانو چنګ کې لګي مردا ته ما دا کارټون نخ کاری خدا کال موږ د خندا د پاره کوم مطلب خپکی ګم یار مطلب صرف دا صرف د خندا د پاره ز دې غر کوم خپکی ګم ما د ټول بازار ټیم خراب کوم د خپل ننداره والي د مردا بس مردا بس نو ټایم دل نه ځای کوم بس یار کته و مخ به څه غواړی ته مخ خبره کوم بس مردا ایسوم نو غواړم دا خبره موږ صرف د خندا د پاره کولی او خندا موکله بس خپکی ګم او مطلب نور سنشته خروري بس نور د خدای قران ته ګوره د ما د جولې ته ګوره نور ما ته کال نه نور دماغ را ته خراب نه کی بس دونه دماغ را ته خراب خراب کوم بس کال درته نور نه کوم کنه نور د ته کال نکوم خو خوشاله ای بس زه خوشاله سي زه خوشاله سي نور ما ته بس ګردل بس ته خوشاله کنه بس یو دوه روپور ته خواند چې زما ما اسمان سر کا تو قسم ما تا غټ کوتاره کابل م غوسه کو سره ته وخاندا مردل بس یو ته دار ته سونه تا ورکړي خپل وخت خو بس تاسو م فکرې لګد پښان اول غوسه کو سره ته خندګان ما یار د غټه لکه ته ما ته خیر مردل بس مردل بس مردل بس ټایم مزه کوي ځان له ټایم مزه کوي بس مردل بس خوشاله کنه بس زه خوشاله سي بس نور د جولې ته ګورم ماته نو کالو نه کی د بازار ټول ټیم به را ته خراب کونو بس ماته کالو نه کی بس نه کوم درته بس نه کوم درته بس زه د الله پاک ایک جایي سب کو گالی کھانے کا موقع ملے گا شاباش شاباش انو کسل سي